السلام علیکم، ستړي مسئ. نن دوشنبه د 1403 کال د سنبلې میاشتې 26مه چې د 2024 کال د سپټمبر میاشتې له 14 سره برابره ده. د سکون راډیو د ویبپاڼې او خپل رسنیو څخه مو د نن ورځې لنډ او مهمو خبرونو ته هرکلی. زه خلیل الله هیوادمل یم. د عامې روغتیا سرپرست وزیر په کابل کې د قطر سفارت له استازو یوسف عبدالله المحندي او مردوف القاشوتي سره کتلي دي. د عامې روغتیا وزارت وایي چې په دې لیدنه کې د قطر هیواد له لوري په کندهار ولایت کې د میرویس حوزوي روغتون د پراختیا، په عینومینه کې د 400 بستریز روغتون د جوړېدو او د افغانستان د روغتیايي سکتور سره د قطر هیواد د مرستې او همکاریو په تړاو خبرې شوې دي. په کابل کې د جاپان سفیر تاکایوشي کرومیا د عامې روغتیا وزارت له سرپرست وزیر سره په لیدنه کې د روژدو د درملنې، واکسین او ساري ناروغۍ د کنټرول برخو کې د بشپړې همکارۍ ډاډ ورکړی او زیاته کړې ده چې د نږدې راتلونکي کې به د افغانستان د عامې روغتیا وزارت سره مرسته وکړي. د عامې روغتیا وزارت وایي چې په دې لیدنه کې د دواړو لورو په اوږدمهاله دوه اړخیزو همکاریو ټینګار کړی دی. د ټولګټو چارو وزارت ویلي چې د سالنګونو لویې لارې اساسي ترمیم او بیا رغونې کار په چټکۍ سره جریان لري. د یاد وزارت ویان محمد اشرف حق شناس ویلي دا مهال د دغې لویې لارې اړوند د شمالي سالنګ د 21مې ګالرۍ او له 14مې ګالرۍ څخه تر تونل پورې د سی ټي بي طبقې کارونه بشپړ سوي او د سیخ ګول تړلو کارونه دوام لري چې په نږدې راتلونکي کې به کانکریټ اچولو ته چمتو سي. د افغانستان کرکټ بورډ ادارې د کورني کرکټ په چوکاټ کې 4 ورځنۍ فرست کلاس سیالۍ پیل شوې دي. کرکټ بورډ ویلي چې د یادې سیالۍ نن د ننګرهار په 2 لوبغاړو کې د ګډو ملي الف 19 کلونو او کورني کرکټ لوبغاړو په ګډون کې پیل شوې دي. په دې سیالیو کې 4 لوبډلې ګډون لري چې هندوکش سټرایګرز، ماهیفر ستوري، میوند اتلان او پامیر لیجنډز نومیږي. د اوکراین هوایي ځواکونه وایي د روسیې په لسګونه بې پیلوټه الوتکې تېره شپه نسکوري کړي دي. د اوکراین پوځي چارواکي وایي چې تېره شپه د روسیې لخوا 50 توغول شوو بې پیلوټو الوتکو له جملې څخه 53 کشف او نسکوري کړای شوي دي. د سکون راډیو د ویبپاڼې او خپل رسنیو څخه مو د نن ورځې لنډ او مهم خبرونه واورېدل. تر بیا د الله په امان.